منګوس لایف یو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا ډیر وخت ما شنبه په ورځ لایف نه راتلم، نو اوس مې ان شاء الله فیصله کړې ده چې زه به هره شنبه کوشش کوم چې د المان وخت 15 یا 16 بجې لایف راشم او مختلف موضوعات باندې خبرې وکم. کوشش به وکم چې نور دوستان راوغواړم تر څو پورې هغوی تاسو سره خبرې وکړي او مختلف موضوعات باندې موږ بحث وکړو. لیکن نن غواړم تاسو څوک معرفي کړم، یو ځوان چې خپل ځان خپل معرفي کې شغاسي ور تاسو ته مخامخ ګوري. ماشاءالله یو ټیلنټډ ځوان دی، همداسې غواړم ټیلنټډ ځوانان نورم راولم تر څو پر زموږ ځوانان ته یو ښه مثال پاتې شي. شغاسي ورور، درته وایي چې ته کوم ځای کې درس وایې، څوک یې، پوهنتون نه فارغ یې که نه یې، که لږ ځان ته معرفي کړې ډېر به ښه وي انشاءالله. مننه ژوندی اوسې. زه په کندهار پوهنتون کې د کمپیوټر ساینس پوهنځی وایم او اتم سیمسټر مې دی فلحال لانیم فارغه شوی، خو بیا هم هغه زده کړې مو کمپلیټ دي، لږ پاتې دي، یعنی یوه میاشت دوه میاشتې پاتې وي چې د نظام سره تغیر شو، نو پوهنتون پاتې دی تر اوسه پورې. نو دا څنګه امکان لري؟ تا څو پورې پوهنتون ختم کړی دی؟ ته بیا وظیفه هم کوې، هغه هم په افغانستان نه بیرون، په کوم ځای کې وظیفه کوې؟ زما جاب تر اوسه پورې چې دی زه یو کې او یونایټډ سټیټ کې. زه اوس فلحال پارټ ټایم او فل ټایم جاب کوم، خدا چې یو چال یو ایکسپرت یا ایکسپیرینس سافټویر ډیولپران سره وخت تیر کړی، نو هغه به حتماً د هغو څخه ایکسپیرینس اخلي، نو حتماً به یو داسې څه چې سړی وکولی شي چې کار بل ځای وکړي د افغانستان څخه بهر. ته یعنی ته د هلمند نه په دې ملکونو کې کار کوې؟ و زه د هلمند څخه او په ډیر یو خراب حالاتو کې ما دا درسونه ویلي دي، یعنی شل کاله جنگ هلته خلک پوهېږي سره کم جنگ و، او تر دا اخري حالاته پورې یعنی باور وکړه چې بیخي ډیر حالات سره خراب. خو ما خپل جاب خپل هر څه کنټرول کې کړی و، لکه جاب مې دی، پوهنتون مې دی، او همداسې کورنۍ ژوند چې دی. سبحان الله، ماته دا جالبه چې خلک ډیر بانه کوي چې موږ بې سواده پاتې شو، موږ سره کار نشته دی ځکه چې موږ په جنگ کې پاتې شو. زه یو حد پورې زه احساس کولی شم، لیکن ډېر وخت پورې تا غونځ ځوانان ګورم چې په جنگ کې په هر حالت کې، هغه هم په کابل کې نه، په قندهار کې نه، بلکې په هلمند کې چې ټول نه ځپلې ولایت دی. زه خپله قندهار تللی یم، هغه علاقې ما لیدلي دي. لیکن ته وایې چې په هغه ځای کې ما کمپیوټر ساینس درس وویلی، اوس زه په امریکا کې او په کاناډا کې کار کوم، هغه هم د هلمند نه. زما پوښتنه دا ده چې سلري خو دی ووایه که نه، ولې خفه کېږي خو نه، انشاءالله چې دوستان ته ووایه چې څومره معاش درکوي. معاش نو پارک کوي. زه اوس په یو کې کار کوم پارټ ټایم باندې، ساتانه $50 راکوي. $50 و سات پر سات باندې $50. زه دغه باندې خبره وکړم که نه، د خلکو یقین راځي که نه راځي چې دومره معاش اخلي هغه هم د هلمند نه؟ خلک به داسې فکر نه کوي، خو هغه کم سکل چې زه لرم هغه خلک زما څخه چې کم اکسپیکټیشن کوي، کم پروجیکټ مینیجران چې زما څخه کم اکسپیکټیشن کوي، هغه زه کمپلیټ ورته پره کولی شم. نو هغه ماته کولی شي چې $100 پر ساعت هم راکړي، هیڅ مشکل نشته، ځکه چې کم سکلس چې دی ریکوایرډ دی او اکسپیکټیشن دی سافټویر ډیولپر څخه کوي، هغه زه کولی شم. که زه جونیئر ډیولپر یم، که میډ لیول یم، که سینیئر لیول یم. اته زه اوس خپله په سینیئر لیول ډیولپمنټ کې کار کوم، خو ما دونه وخت نه کېږي چې زه ډیولپمنټ ته راغلی یم. زما پوښتنه دا ده چې حتما د خلک به ګوري او دا به وایي چې خش دا کار موږ څنګه وکړو، په افغانستان کې وظیفې نشته دی، مشکلات دي. دا زه یعنی زه شخصا په کابل کې وظیفه مې لاسه ورکړه، جار څنګه ده، زه څنګه کولی شم چې دغه معاش واخلم، دغه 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 ارزښونه زده کړم، او انشاءالله یو ځای کې زه وکولی شم کار وکړم په داخل افغانستان کې، افغانستان نه بیرون. لومړی ټارګیټ به د یو چا د معلومې چې زه په کوم فیلډ کې کار کوم. اصلي مهم شی فیلډ دی چې زه خپله په هغه فیلډ کې کار کوم چې د هغو د فریلانس جابونه ډېر دي، یعنی د باندې زه ریموټ جاب کولی شم. څوک په اقتصاد کې کار کوي، فاینانشل اکاونټینګ، یعنی موږ خپله فاینانس په برخه کې خپل فاینانشل اکاونټینګ منیجران لرو، نو هر برخه کې هغه ریموټ کنټرول دی. موږ خپل د یونایټډ سټیټ کم کمپنی چې د موږ شل کاس سټاپ یو، نو په شل کاس سټاپ کې پروجیکټ منیجران شته، سافټویر انجینران شته، لیډ سافټویر انجینران شته. چې زه خپله په راس کې د لیډ سافټویر انجینرینګ کار کوم، چې ټیم مینجمنټ کوم، ټیم لیډ کوم، نور مختلف کسان شته. خو دا چې څوک سره کم کولی شي چې
آنلاین جاب تر لاسه کی د آنلاین جاب د پاره خاص سکلز مهم دي چې ته باید هغه سکلز ولري. خلک چې دي د بهرني خلک بهرني وادونو خلک یا کمپنی ساسخه د سکلز ایکسپیکټیشن کی دا ایکسپیکټیشن ساسخه نه کوي چې ته دي ښه ډیگری ولري ته دي ماسترې پی ایچ ڈی اته کستا پونتون دی هم نی ولی مکتب دی هم نی ولی ته د دې ایکسپیکټیشنونه برابرولای سي هیڅ مشکل نشته ته کار کولای سي. خوزمش خلک یو دغه دغه چې دی یوازې ډیگری ته اهمیت ورکړي چې زنه پاره غسم نو ورسته به جواب تر لاسه. نو اکثر ځوانان ډیگری باندې ډیر توجه ورکوي لیکن په هغه سکلز باندې توجه نه ورکوي. زما پښتنه داده کنه ماشاءالله ته خوب تکړه ځواني وس خلکو ته سم مشوره ورکوي چې څه شې زده کوي په سونه وخت کې زده کوي چیرته زده کوي او څنګه کار پیدا کوي دغه لار خلکو ته خو خوب خلک ځان ته وظیفه پیدا کوي. بالکل دا یو ډیر مهم شی دی چې د انسان باید خپل هغه پلان ځان سره ولنسي. مال ډیر هغه خلکو څخه پوښتنه کړي چې هغه خپل په لایف کې ډیر سکسس راغلی دی او شاشه ستوریانه لري دا غوښ چې ما پوښتنه کړي دا هغه حتمان د خپل کال ټول ټو ډو لیست جوړي چې زه په دې کال کې چی کوم د دې کال تر انډ پرې بزه چی کوم چې ما هغه طریقہ اپلای کړل ما وکولای سول چې خپل ټارګټ ته ورسم اته زه یعنی څلور میاشتې پنځه میاشتې مخکې زه د هغه ټارګټ څخه مخکې رسیدلې ما دا چې یو څوک څنګه کولای شي چې سکلز تر لاسه کړي لومړی باید د یو داس پلیټ فارم کې وسی چې هغه د سکلز لاړوند د ډېر کوي پلیټ فارم وي او زده کړې په داسې پلیټ فارم کې وکړي چې هلته ایکسپیرینس سافټویر انجینر شي زده کړي نه اوکې اوس لري غواړي ډیولپر شي څه شي به زده کړي چې ډیولپر شي او وکول شي آنلاین کار وکړي دا پارکی پر جونیئر لیول ډیولپر یو څوک غواړي میډ لیول او سینیئر لیول باندې زه خپل پر سینیئر لیول باندې بحث کوم چې زه خپل پر سینیئر لیول ډیولپمنټ کې کار کوم چې ما کار ډیر براډ کارونه دي یعنی ساده کارونه نه دي نو د سینیئر لیول ډیولپر لپاره یوازې ډیولپمنټ نه دی مهم اصلي د ډیولپر لپاره کمیونیکیشن سکلز مهم دي ځکه چې ته ځای جاب تر لاسه کې ته باید یو ښه کمیونیکیشن سکلز ولرې بل دا د چې ته په هر فیلډ کې چې یو فل سټاک ویب ډیولپر یا فرنٹ اینڈ ډیولپر یا بیک اینڈ ډیولپر تا باید چې په هغه ټکنالوژي کې ډیپ نالج ولري. دا څنګه چې ټکنالوژي ته ماستر سره تیر کې ما ډیر دلی دي حتی از ما سره خپل په کلاس کې بغل کانه سره او اکثر دوستانو چې پښتو اصطلاحات وکاروا چې مونږ پوه شو په تر څو مونږ ته عادي وي کم اصطلاحات د دې ماته دی وای زه خپل کال سنچ په خیر کې ځکه چې سافټویر داسې اوس مثلا ډیپ ډیولپر څه ته وای چې شي ډیپ نالج او ډیپ نالج شو او ډیپ ډیولپر شو دا ډیپ نالج دې ته ویل کې چې ته یو ټیکنالوژي لکه زه چې اوس جاسکریپټ کې زه ډیپ نالج لرم دا معنی چې زه پاغه کې یعنی ایکسپرت لیول ته ځان رسوم تر اوسه خو زه نه یم خو زه غواړم چې ایکسپرت لیول ته ځان ورسوم یعنی په هر شی کې په جاسکریپټ کې یو شی موجود ځاغه چې کوم او همداسې نیو ریلیز راځي ځاغه چې کوم چې آیا په د جاسکریپټ کې څونه چینجونه راغلي دي دې ته ډیپ نالج ویل کې په پی ایچ پی کې هم همداسې دي خپل چې ډیلی ز اپډیټس ګورم همداسې د دې اپډیټس کتل لپاره یعنی د چې تا اپډیټس ګورې ټیکنالوژي کې ګورې چې دا چی شې د چې لپاره کارول کیږي ټیکنالوژي کې چې شی را منځته کیږي دا حتمی یو هدف لري نو چې ته په هدف باندې پوسې دې ته ډیپ نالج ویل کیږي او یو پښتنه دا ده کنه چې ته ماشا دومره پویږي آیا دغه علم ته ولې نور افغانان ته نرسې چې هغه یې چې زده کیو ان شاء الله انده جوړ شي ما خپل تر یولرنا کې زما درې اله څلور کورسونه به پبلش کیږي چې یو په جاسکریپټ کې دی چې د فرام د بیسکس څخه تر اډوانس لیول پورې دی او بل په پی ایچ پی کې دی بل کورس می په لاراویل کې دی چې لاراویل یو د فریم ورکونو څخه دی چې په د ویب کې ټاپ فریم ورک دی په گیټ هاب کې نمبر 1 فریم ورک دی او ما یو ډیر داسې پروجیکټ پکې کړی دی چې هغه کې یو څوک هغه پروجیکټ وکړي او په لوي کې نو حتمان به دی وکول سي چې ویب اپلیکیشن ان په ډیر پاسانی سره په عادي جوب کړه ته وای باز خلک وي سي شو تا مثلا ډیر دی پروګرامینګ لانګویج نمونه واغسل کغه جاوا سکریپټ او پی ایچ پی همداسې نور دی یو سړی عادي پښتنه کوي چې ورو مزه څه شو کوم مثلا زه شخصا زه خپل مثال درکم ما ته سو میاشتې په کار دی
چې زه یو ډیولپر شم یا بیخي وردپرس زده کړم یا همداسې نور چې وکولی شم دفتن ځان ته حلال رزق پیدا کړم او دغه یو یعنی ماته پادېږي کې وایي څو میاشتې ماته په کار دي زه غواړم ته د ورځې شپږ ساعته وخت ورکړم مشکل نه لرم خو څو میاشتې زه کولی شم دا شیان زده کړم شپږ میاشتې کافي وخت دی زه خپله ما تر شپږ میاشتې ډېر وخت نه دی پشکې تېر کړی دا چې ما خپله په جاوا سکریپټ په فریمورکونو کې ډېر کار کړی دی او هم په پی ایچ پی کار کړی دی دا یو هغه برخه د ډیولپمنټ ده دا په میډ لیول کې خلک ډېر پر ډیولپمنټ باندې فوکس کوي په سینیئر لیول کې پر ډیولپمنټ باندې 50% پر ډیولپمنټ باندې فوکس کوي او نور نو بیا موږ نور ډیوپس انجینرینګ دی چې هلته اوټومیټډ ټیسټونه دي او ډیپلایمنټ دی چې ته یو اپلیکیشن په کلاود سرویسونو کې ډیپلای کوي هغه اصلي برخه هغه ده د سینیئر لیول برخه ده دا چې سینیئر لیول ډیولپران هغه پوهیږي څنګه زما کوم مسؤلیت دی او که شپږ میاشتې هغه برخه ده چې ته کولی شي ډیولپمنټ پکې شوی یعنی او ستا مقصد ده چې شپږ میاشتې دوی کولی شي چې اقرن هغه دومره ډیولپنګ زده کړي چې یو ځای کې پې کار واخلي او مخکې لاړ شي دغه کورسونه تا چې جوړ کړي دي دا کوم کورسونه تا چې ذکر وکړو پی ایچ پی او جاوا سکرپټ یولرنا لږ ذرا خلکو ته معرفي کا او څو ساعته دا کورسونه دي کوم کوم شیان دې پکې درس ورکړی په کومه ژبه دې جوړ کړي دي ما خو په یولرنا یو ډېر ښه پلیټفارم دی یو ګټه دا ده چې هغه پښتو باندې دی ما چې زده کړه کول ما ټول په انګلیسي باندې کول یعنی په هغه وخت کې چې زه پیدا چې پښتو پلیټفارم دی نو زه به ډېر خوشاله وای نو زما هر کورس چې ما جوړ کړی دی هغه په بیګنر لیول نه دی یعنی هغه کسان چې غواړي چې په صحیح توګه او سافټویر انجینر ځان جوړ کړي نو هغه کدا کورسونه ګوري زه سل په ساده کمپیټنس ورکوم چې هغه به حتمان یو سافټویر انجینر فل سټاک ډیولپر به حتمان جوړېدل شي ماشاءالله او هر یو کورس څو ساعته دی تقریبا اواز ما درځي ځانو پارک ما او دا پارک زما د لارویل کورس ما فکر شل ساته دی هغه کې ما ډیر کار کړی دی او فرام بیسیک ټو اډوانس یعنی داس کنسپټ ما پښ کې کور کړی دی چې هغه ما خپل یودمی کې وکتل هغه نسته ځکه چې ما خپل یودمی څخه ډیر زده کړ وخت کول نو بیسیک ټو اډوانس دی پروجیکټ بیس دی چې اتمان یو څوک زما خپل ایکسپیرینس ما خپل ایکسپیرینس چې اول ما پروجیکټ سٹارټ کړی د ما ورته چې ما خپل ایکسپیرینس زه ډیر براډ اپلیکیشن کار کوم چې هغه لارج سکیل یعنی د یو کی او امریکا فساد اپلیکیشن چې څوک جوړي هغه اتمان یو ډیر غټ اپلیکیشن نه نو دا غو ایکسپیرینس ما دلته په شک شیر کړی دا نو چې داس پروجیکټ کما خپل ز اول ز خپل پر ځان باندې دا کوم چې ما یو داس پروجیکټ لیدلی وای نو ما زو ډیر خوشاله شوی مخکې چې زما سافټویر ډیولپمنټ نه وایځه جزاک الله خیر دومره بخلته ما چې زما شخصا په دې اخرو کې تقریبا یو کال یا کم دا امید پیدا شو دی چې افغانستان کې واحد لار چې موږ د افغانستان اقتصاد جوړول شو واحد نشم ولې یعنی یو لار یو مهمه لار ده چې ک خلکو ته موږ ساينس او ټیکنالوژي درس ورکو خصوصا د کوم چې انټرنیټ ټیکنالوژي زی کغه پروګرامینګ لانګویجز دی کم داسې یو ایکس او یو آی ډیزاین دی ک دوی دا زده کی او کولای شي الحمدلله چې افغانستان کارو کې بهترین مثال زده ته کېدلی شي مثلا ته یو ورور چې په قندهار کې درس ولې دی په هلمند کې ژوند کې او هغه ځینه ته په امریکا او په یو کې کار کوي ماشاءالله سات په سر $50 اخلي زه مطمئن یم دلته افغانستان کې ځوانان وي چې د میاشتې $50 اخلي یا د میاشتې $100 اخلي او ته ماشاءالله د سات په سر اخلي نو تعالی الله اجر درکې خو دغه امید دی او دغه لار غواړم چې دغه طریقه چې څنګه خلک دا طریقې زده کی او آنلاین کار وکړي نو yulearna.com موږ هم دې لپاره جوړ کړی دی او ان شاء الله زبدې امارات مشرانو سره مخکې زه وزیر دی مخابرات سره نور سره ناسو موږ به دوی سره کینما تر څو برو کول شو دا خصه عام کو ځکه پاکستان کې په بنگلاديش کې په هندستان کې دا یو عام مسله ده او خلک ماشاءالله ډیر ښه حلال رزق ګټي افغانستان چون یو بن ملته لیکن دلته پښتنه پیدا کیږي چې ته خو دا پیسې ګټې نو افغانستان ته څنګه انتقالې خصوصا په دې حالاتو کې یادي حالات نمخ کې دی حالات نمخ کې سویفت ترانسفر کار کوي چې موږ په سویفت ترانسفر باندې یعنی ډایرکټ بانک ترانسفر باندې ما د فیس رسول کېدل اوس چې حالات دغه دي کولای شي چې یو بل چاته دغه کې واسطه یا هم تاسو څوک چې چلته دی باورې کاسي چاغه ته پیسې واسه دغه څخه بیرته کابل ته والا یا مونیګرام ویسټر یونین ستا تاسو کولای شئ چې
په کندهار کې خو لا تېره ورځ ما پوښتنه وکړل، یو ماته وویل چې ته کولی شې 400 پیسې تېره ایستلی شې. دا مشکل نشته، یوازې پیپال دی چې افغانستان کې مشکل پیښ کړی دی، ځکه چې زیاتره کمپنۍ سپورټ ته پیپال ورکوي د پیمنټ لپاره. خو که چېرې ته هغه کمپنۍ ډېر تاته ضرورت ولري او ته په کار یې، نو هغه تاته هر څه کار کوي، هر پیمنټ تاته کوي. ما ته خو هر پیمنټ کوي، ځکه چې ما هغه د دې ځای کور کړی دی ډېر. ماشاءالله، الله ته نورم اجر درکړي او الله دې نورم وځلوا. عمومي څه مشوره لري ځوانان ته چې څوک دولسم نه فارغ دی چې کوم بخش ته لاړ شي؟ ستا څه مشوره سره ده چې څه ولولي دولسم نه بعد؟ زما دا خوداري وي فیلډ انټرست چې کوم یو په کوم فیلډ کې کار کوي، خو کوم کسان چې په سافټویر کې کار، په کمپیوټر ساینس کې کار کوي، او یا هم د کمپیوټر ریلیټډ وي چې زه وایي زه غواړم کمپیوټر کې کار وکړم، اول زه چې خپل رااله ما فکر کوي چې کمپیوټر ساینس یو داسې دا ګیمونو اوډیشن اړوند موږ دا فکر کوي، خو هغه هغه رقم نه. نو زما خپل چې اوس وخت کې د جاب مارکیټ چولر دغه د کمپیوټر ساينس دی، هغه په هر برخه کې کټایټیو سپیشلیست کمپیوټر ساينس هم غټ بخش دی کنه، چې کوم لیک تفصیل دی کې ورکې دا چې کمپیوټر ساينس ډیر غټ بخش دی. نو په سافټویر کې تر ټولو ډیر جاب مارکیټ دی، یعنی په سافټویر کې زما خپل ملګری دی، هغه د سلوانیا دی، چې دی یوازې په ریاکټ کې د جاوا سکرپټ یو فریم ورک دی، یو لک شل زریرو ته کال غټي. نو کثیر موږ و غواړو خپل هدف ته ورسېږو، لمړی دا شرط چې زه باید هدف ته ورسېږم. زموږ خلک داسې دي چې راس کمپیوټر ساينس انتخاب کې د خپل په هدف نه پوهیږي چې زه زما هغه اصلي هدف چې شته. نو د 2 3 سلور سیمسترونو دغه رواني خپل ټارګټ یې نه کور کړی. نو هغه وخت چې مثلا اخري سیمسترونو تر ورسېږي، بیا فاینل پروجیکټ ورته سخت وي او کار کول ډیر ورته سخت وي. دا چې ستا هغه لومړی وخت کې چې دی راځي، لومړی باید سافټویر زما خپل د خوش فیل دی، زه په ډیټابیس سیستم کار کولای شم، سافټویر کم کوم، خو پارت د سافټویر چې دی هغه ډیر براډ، یعنی اوس د کرونا څخه وروسته 2009 څخه په سافټویر کې دونه جابونه ډیر سوي دي چې یعنی زموږ سټاپ شل کاسه دی. په شل کاسه کې یو لا هم فزیکل کار نه کوي، ټول ریموټ دی، ریموټ کنټرول جابونه واقعا زیات دي. زه په خپل تقریبا شپږ میاشتې ډیولپرز کې زله مینه مې دانه پیدا کو، یعنی دومره اورډر قیمت شي مې دي. مخکې به تاسو ډیولپر د میاشتې $2000 ماش ورکول خوشاله بو، لیکن نن څوک تاسو $15,000 باندې میاشت څوک کار نه کوي. چا ټاپ ډیولپر باندې اوس فرق دی، لکه اوس فریلانس کارونه ډیر سوي دي، لکه اپور کو پایور دونه، یعنی دونه دغه کار دی پکې په اپور کو پایور کې چې یو ښه ډیولپر هغه کار پیدا کولای شي. او هغه کسان چې نوی اپورک پایور ته ځي، نو هغه به یو څه ورته سخت دی، ځکه چلته جاب نیول ډیر سخت دی، یعنی ته ټاسکونه نیسي. نو دغه دی چې لومړی شرط زما خپل چې زه یو بل چا ته خپل ایکسپیرینس شیر کوم. نو زما خپل دغه دی ورته چې د دوی اول سر سٹارټ بای شي، کچیر سٹارټ صحیح نه وي بیا به ډیر سخت دی چې دی خپل ټارګټ کور کی. ما خپل سٹارټ داس کسان سره شروع کړی دی چې ما خپل زخل او سازان زخل ډیر خوشاله يم، ځکه چې زما زیاتره سازان چې دی هغه لاس کاله ال دول سکاله ایکسپرت دی، زه ډیر خوشاله يم او الحمدلله زه چې تر دغه حد رسیدل دا زما خپل د استادانو ګټه د چې زیاتره دزګي پر رسول کاغه نه وي، ما هیڅ نه سکواله. د دې په څنګ تاخو به آنلاین کورسونه هم لوستي وي کنه، چې کول شو ځان نور ماهر کې ک ټول پنتون کې ارس ذکرل. نه نه پونتن کې یوازې ما لوجیکل سکلز زده کړل، چې زه څنګه کولای شم چې کمپیوټر ساينس کې لوجیک پیدا کوم، لکه الگوریتم دی، ډیټا سټراکچر دی، او داس نور شان دی، لکه ډیزاینینګ پیټرن دی. ویب ډیولپمنټ کې ما خپل پونتن کې دونه نه دی دا کړی، ما ټول کور کړی آنلاین کورسونه دي، یعنی حتی ما یوازې HTML CSS ما یو استاد چې هغه باندې ما ویل نور ما هیڅ، یعنی که جاوا سکرپټ دی که پی ایچ پی دی که جاوا دی، زب جاوا کې هم ډیر ښه کار کوي، ډیسکټاپ اپلیکیشنونه زه جوړوي سم. نو ټول شان ما یعنی د درې لانګویج زه ډیر زما غ سترنګ زون دي زه کار کولای سم په ټول کې. ما ټول انلاین هغه وخت کې یو ډیمی ټاپ پلیټ فارم دی چې هغه کې ما زده کول، ځکه چې پښتو پلیټ فارمونه نه موجود افغانستان کې. کچا موږ به د پښتو ټوټوریلز کې پیدا کول، هغه به ډیر یو داسې په یو داسې کوالټي باندې و چې هغه کس به خپله نه وایسته. نو چې د چا خپل شی نه زده، هغه بیا څنګه شی تشریح کولای شي؟ ډیر به موږ سره په تکلیف وو، یا به هم
داسې کار و چې یو ویډیو به و چې چا به کتل، یعنی د 15 دقیقو کار به د نیم ساعت کې تشریح کړو چې د چا وخت ضایع کړي. خلک بیا هلته پر وخت باندې ډېر فکر کوي، که نور ځای کې سړی درس وایي هغه باید پر وخت باندې فکر وکړي. نو زما خپل کورسونه چې ما جوړ کړي دي، هغه ما ټایم مینجمنټ ډېر فکر کړی، ځکه چې ما د ډېرو غټو غټو پلیټفارمو کورسونه کتلي دي او پر هغه سټنډرډ باندې ما جوړ کړي. زه نه غواړم چې یو څوک زما کورسونه وګوري او هغه یو شی ځینې ځانه کړي، ځکه چې هر یو خپل وخت هر یو ته خپل وخت مهم دی. شغسولو د کورسونو باره کې خبرې وکړي، زه غواړم دغه باندې رڼا واچوم. ماشاءالله الله تاجر ورکی د شپې ډیر ناوخته پورې د ډیر ښایسته ښایسته کورسونه پی ایچ پی جاوا سکرپټ اوس بوسټرپ هم انشاءالله چې د ریکارډ کوي تاسو پورې خلته ډیر اسانه شي. او دغه کورسونه په یولرنا کې تاسو لاسره وړلی شئ. اوس پورې موږ اپلوډ کړي نه دي، خو انشاءالله دې هفته کې به حتما اپلوډیږي. او دا خبر به زه ذکر کوم چې هغه کسان چې د افغانستان نه بیرون ژوند کوي، یولرنا هغوی ته د میاشتې فقط $2 دی، یعنی دا یو عادي د دوه کافیانو پیسې دي. زه په خپله چې سټار باکس ته ځم، دوه کافی اخلم، مانه $1 مصرفیږي، ماشاءالله دا هم کافی کی. بل هغه ورونه چې په افغانستان کې دي، هغوی دپاره موږ تخفیف لرو، ځکه چې غواړو چې هغوی درس ووایي، ځان ته حلال رزق پیدا کړي او انشاءالله ملک سپورټ کړي، مسلمانان سپورټ کړي. او چې دې حالت نه موږ وځو، هغوی دپاره موږ فقط 15,000 افغانۍ د ټول کال دپاره، نه فقط چې دوه درې کورسونه، نه ټول کورسونه ته لاسرسی لري، مقالو ته لاسرسی لري. نو انشاءالله دغه پلیټ فارم تا ته به لازم نه ده چې ته باید پوهنتون نه فارغ اوسې، مکتب نه فارغ اوسې، نه، کولای شي صفر نه سٹارټ کړي او په دن شپږ میاشتو کې په یو کال کې ځان یو ځای ته ورسوي، چې سبا تم کولای شي انشاءالله چې نه خپل مشکل حل کړي، بلکې پنځه شپږ کسان نور مشکل حل کړي. ورور څه آخري پیغام خلکو ته لري چې وړاندې کړي انشاءالله؟ زما آخري پیغام هغو کسان ته چې هغه زما پر عمر یا زما څخه کشران یا زما څخه مشران، هغه خلک چې غواړي زده کړه وکړي، او دوی به پر دې باندې فوکس نه کوي چې زه پوهنتون وایم یا ولې پوهنتونونه نه شروع کېږي. ته به ورکړه چې زما خپله دغه اوس وخت کې زه 12 ساعته 14 ساعته مصروف یم، دا چې پوهنتونونه نشته نو ځینې الکان درسونه نه وایي، یا خپل پر ټارګیټ باندې یا خپل پر هغه کم اهداف باندې دوی فکر نه کوي. دوی یوازې تر هغه خپل لوجیک، تر دغه پوهنتون تر ماحول یا تر مکتب تر ماحول خپل هدف ګرځولی. نو هغه کسان که غواړي چې خپل ځان راپورته کړي، هغه باید خپله کوشش وکړي، خپله باید داسې ریسرچونه وکړي، کورسونه انرول کړي، خپله باید داسې ځای ته ځان ورسوي. دا نه چې ته د بل چا په تمه ناست یې چې هغه به یو پوهنتون ته ناست یې چې پوهنتون خلاص نو وروسته به زه یو ښه کار ترلاسه کړم، یا هم چې پوهنتون مې خلاص ډیګري مې ترلاسه کړه وروسته به زه نو یو ښه جاب ولرم. دې پسې به زما فکر سره ځکه چې په نور نړۍ کې حتی کما زما 2 کاله کېږي چې زه په فریلانس په دې کار کوم، ما ته یوه کس هم نه دی ویلي چې ستا ډیګري څه شي ده. کنه زما وخت کې یعنی 15 سمستر وو، نو هیڅوک تا ته نه وایي چې ستا ډیګري څه شي ده. ته یوازې سکلس دي، یعنی هلته سکلس مهم دي، دا نه دي مهم چې زه به ډیګري ولرم بس زه هر شی یم. ډیګري هغه وخت کې مهمه ده چې ته غواړې ریسرچونه وکړې، ریسرچو باندې پیسې ترلاسه کړې. الله تاجر کې ورور دغلته ما د واتس اپ نمبر م چولې، هغه ورنه چې په افغانستان کې دي دا دی یولرنا واتس اپ نمبر دی، کولای شي تماس سره ونیسي ان شاء الله چې 15,000 افغانۍ باندې تاسو ټول کال درسونه لاسته راوړي او واقعا یو مثبت بدلون سره مخامخ شي. کولای شي چې مثلا دی ورته تماس ونیسي، څنګه دا پیسې ورکو، کوم ځای کې ورکو، ټول هدایت برته وکي. او هغه ورنه چې افغانستان نه بیرون دي، فکرم چې دلته .com ډبل سی غلط لیکلی دی، نو دغه ویب سایت څخه کولای شي www.ulearna.com ته لاړ شي. او که تاسو ماستر کارت، ویزا کارت، پی پال، سی پا چې هر یو لرئ، نو ډیر په اسانه باندې کولای شي ان شاء الله دې نه خپل درسونه ولولئ. واتس اپ نمبر مخکې ذکر کړی دی، بیا هم تاسو کولای شئ کمنټ لاړ شئ او وښلی ان شاء الله. شغاسی ورور الله ته ډیر اجر درکړي، زه پوهیږم افغانستان کې اوس نه وخت دی، او ته فکر کوم چې نن شپه بوسټرپ د پی ایچ پی او بخه د HTML فریم ورک دی کنه؟ د سی ایس ایس فریم ورک دی، بوسټرپ دی، بوسټرپ دی، هغه اوس ریکارډوم سختم. جزاک الله خیر، زه دې نور وخت نه نیسم. جزاک الله خیر غورونه چې راغله اوس لایف وکړو. او که څوک سپختنه لري نو کولای شي یولرنا پښتو پیج ته لاړ شي، ولته خپل پښتنه ولېږي، نو حتما الته زمونږ ټیم ډېر خوشاله شي تاسو سره کار پات شي او خبرې سره وکړي. جزاک الله خیر، الله دې خوشاله او بادره. مو غواړو چې تاسو ځوانان نور هم وایي څنګه زیات شي
او وزلیږي ان شاء الله. خوشاله مننه ژوندې اوسې. خیر هم خوشاله اوسې. شغاسور یو منټ سو سم لایف امه.